په مزدورۍ کې بې وخته او پاخه لاسونه، د یو ماشوم مینن لیدل واړه واړه لاسونه، په یو سپینګیري ناترسه ګزارونه کول، د کشر خان واړه واړه دي خو اوږده لاسونه. یو شان درزیږي خو مالدار غوندې خواهش نه لري، ما یو غریب له هم نن کېښودل په زړه لاسونه، په سندونو یې په ډک بازار کې اور پورې کړو، بیا یې پخپله کړل په خپلو وینو سره لاسونه. زه د جابر په ظلم هر وخت غږېږم خو درمانه مور مې راله زر کېږدي په خوله لاسونه. په دغه کلي کې یو زوم چې نوم خانو زما، دومره غریب وم چې کوټه کې به باران و زما، څه موده پس رانه د کلي هر سړی هېر و، په یو سړي باندې به داسې پوخ ایمان و زما. شومه ستړی انتظاره زه به لاړ شم، جوړ هېر شوی یم له یاره زه به لاړ شم. یوه پیغله مې په تمه کور کې ناسته، ای درهمه ای دیناره زه به لاړ شم. دقیقې په ساعتونو کې بدلیږي، نن خو ډېره شوې ایساره زه به لاړ شم. ښه به دا وي لږ ساعت له به جدا شو، ته ولاړ اوسه چناره زه به لاړ شم. ماښامي کې د تنور لمبې راخیږي، ته نن بیا نه شوې اوزګاره زه به لاړ شم. اجازت راکړه ژوندونه ما درمان له، جنازه مې ده تیاره زه به لاړ شم. پټ پټ چې زما خور به مې بابا پسې جړل، او زه څومره لیونی وم ما به تا پسې جړل. پرون خو چې ما لیدلې نو ستا دواړه سترګې سرې وې، بس دومره راته ووایه تا چا پسې جړل. هسې بانې کوم چې دی له ځمه غی له ځمه، زه به تر څو پورې دې بندې دروازې له ځمه. ته کور ته ورشه ستا ډولۍ له به اوس خلک راځي او ناوخته کېږي، زه به خپلې جنازې له ځمه. ما لا افسوس راشي چې حق د خپلې خور نه مني، هغه راپاسي وایي حج له ځم عمرې له ځمه. په زړه کې وایم کېدی شي چې راغلی به وي، زه د وادي ځای ته تر اوسه نندارې له ځمه. عاجزي دومره چې په خاورو کې تندې لګوم، مینه مې دومره د درمانه چې سجدې له ځمه. هر د ستم غشه مې له زړه وځي، سا مې پوښتنه ده چې لا نه وځي. سر چې زه د مور په غېږ کې کېږدمه، هغه لږ ساعت را باندې ښه وځي. غربت چې چرته کې حیران ډېرو، هلته د زهرو یو دوکان ډېرو. بار د غمونو یې اوچت نه کړو، هغه سړی چې پالوان ډېرو. د بلاګانو ضرورت پېښ نه شو، دلته انسان لره انسان ډېرو. غربته څومره دې په منډه کړمه، ماله خو یو موټی اسمان ډېرو. ستا د لټون کیسه اسانه شوله، ماله د یو قدم نشان ډېرو. او د خپله لاسه یې جدا کړه لاره، او په څه خبره پریشان ډېرو. سر مې بایله که مې جانان بایله، زما په دواړو کې تاوان ډېرو. د یو شتمن د خودکشۍ دپاره د یو غریب سړي ګریوان ډېرو. د جدایۍ ورځ راته نه یادېږي، دومره مې یاد شي چې باران ډېرو. حسن کې سپوږمۍ ده د اشنا په شان، نوره یک تنها لکه زما په شان. ما ورته د زړه حالونه ونیوې، لرې وه زمانه لکه ستا په شان. تاله د مخ کتو دپاره یاره، سترګې مې راوړم که هنداره یاره. په ویښ هر وخت یې توبې وباسم، او په خوب کې چغې وهم یاره یاره. ما خپله مینه په خدای ماته کړه، لاس مې راتاو کړلې چیناره یاره.
که ته راکوز شوې ما به هم ووینې. د خپل غرور د دې میناره یاره، یوازیتوب پکې جدا عذاب دی، راپسې راشه تر مزاره یاره. زما د سترګو په سرونو باندې ډیوې بلیږي تر سهاره یاره. ما کړی خبر د جنتونو په حال، زیاره یاره و نظاره یاره. زړه مې سینې نه د زړه سره وځي، چې یو ساعت مې د نظر وځي. غم دې رالیږه چې آباد مې وي زړه، د فصل ځمکه ده د کره وځي. خبره د قسمت ته تا منبر نیولې دی، ملا صاحب ما د ځینې سر نیولې دی. زما د خوشفهمۍ وجه ازغی و چې راتلم، ما ویګنې که یار رانه څادر نیولې دی. وایي زه د یار حال مې د دروب منزل درک، دا ستوری مې اسمان کې د سفر نیولې دی. ازغن ازغن ماحول او رنګیني زما د شعر، دا ستا حسن زما د خیال وزر نیولې دی. درمانه تورې زلفې دي خورې د یار په مخ، درمانه که مغلو اشنغر نیولې دی.